Deci munga, dacă era oricum, nu-i mai e. Dacă era de fapt, că era să-i îngă. Da, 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 دا پرې درنه کارګونه مونږ راغلی وګڼه په خوله مې کښنه دی به دا خبرې باندې نه مری کنه چې یاره یو سړی بیماری او دړک ینه د کور نه چلی دا ټیک دا ولا راولا ګورې خبر نه پویږي نه نه مجاهد نه مجاهد ها ها